بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن امرأة نتت النبي صلى الله عليه وسلم ومعها ابنة لها وفي يد ابنتها مسكتان من ذهب فقال لها أتعطين زكاة هذا؟ قالت لا قال أي أيسرك أن يصورك الله بهما يوم القيامة سوارين من نار فألقتهما رواه الثلاثة وإسناده قوي وصحه الحاكم من حديث عائشة عزت مندو لدنكو وردنكو مسلمانان نورن پیغام فختو تلویزون تاستا د کتاب بلوغ المرام شرح وړاندې کیږي په دې کتاب کې رسیدل یو کتاب الزکات ته چې زکات د د الله جل جلاله حق د په مال د بندګانو کې او یو رکن دی د ارکانو د اسلام نه یو فرض دی د فرایز د دین نه او دا د اسلام یو شاعر نه دی د نخود دا دین اسلام نه دی چې کم مؤمنان او ته الله مال ورکړي دی اغنیا ګرځېدې اغویبا د خپل مالونو نه پکال کې یو زکات ادا کړي د مسلمانانو نه فقراء او مساکینو ابن السبيل في سبيل الله زاین کې وا خپل مالونه مصرفي خود دې زکات د لپاره په پا دین اسلام کې شرایط دي او دوا مهم شرطونه په کې مخ کې بیان شیو او شیکل مسلمان عاقل وي او مسلمان وي او د مالک د نصاب شي او د د په دي مال باندې کال تیر شي نو د په مال کې زکات ور کول فرض دي او د سره د قدرت نه د زکات نور کول او مان نه کول د زکات سبب د عقوبت ته سبب د سزا ده په دنیا کې هم په آخرت کې هم تردی پوری کچړتا یو څوک سره د قدرت نه په زکات باندې زکات نه دا کوي مانعینو د زکات سره او دارنګ منکرینو د زکات سره قتال کول جایز دي دلتمون په دې کتاب کې احکام زکات ذکر کړه اوس یو بل مساله ده چې د زکات سره تعلق لري په دې احادیثو کې هغې ذکر شوی د هغې بعض تفصيل به ان شاء الله تاسو ته وښي عمرو بن شعيب د خپلار آغا د خپل نکنه روایت کوي چې رضی الله عنه ان امراتن اتت النبي صلى الله عليه وسلم یوزنانا نبی صلى الله عليه وسلم ترالا ومعه ابنت لهها او ده هغه یو زیو او په یدي ابنته ها مسکتان من ذهب او ده نور پلاس کې دوه بنگړي د سروزرو درس د سروزرو یو دوه بنگړي د نور پلاس کې وو فقال لها لور رايستل د دې زنانا امره لور هم وسره ده خو دې نور پلاس کې د سروزرو دوه بنگړي دي فقال لها اتعطين زكاة هذا تدّدي دي بنگلو زكاة قالت لا ولنا دي زكاة خَنَّوْرْكُمْ قال آية سرركي آية خوشالي گه پدي باندي اي يسويرك الله بهما يوم القيامة شِيْ بنگلي أَشِيْ دَدِيَ په بدل کې الله د قیامت پر دَوْرْنَا د جهنم د جهنم دو دو دا جهنم دوه بنگړي د اور نه دروازې استا لاسونه ته په دې خوشالۍ کې فالقت هما هر کله چې زنه نه دا وعید او دا د ویری حکم واوریدا نو دا بنگړي استو وغورځول امام ابن حجر وی چې حدیث درې کتابونو د سننو روایت کړی دی سند په لحاظ قوی دی مستدرک د حاکم دا صحیح غنل دی او پديه سند باندي د عائشه تنانا هم حديث روایت کړی دی د دي خزي شکم لورگان لورزان سره وستې وا د دي د نوم په باره کې راضی چې دینم اسماء بنت یزید ابن سکن الانصاریه الاوسیه الانصاری د اوس قبیله نه وا او اسماء بنت یزید نومو دا یو حدیث په دې باره کې چی کم حُلۍ او زیوارات چې زنانه استعمالوي پلاسونه کې اچولې وي غوګونه کې اچولې وي پوزته اچولې وي دا غي حکم ذکر شو او د دې حدیث د ظاهر نه دا, دا معلومه شو چې نبی صلی الله علیه و سلم د خزې ته اول د زکات ورکې او کنه هغه ورس نه ور کوم نو د دې لپاره وعید ذکر کوي په صورت نه ورکوول کی ظاهرند حدیث نه معلومه شو چی په دغه زیوراتو کې زکات شته دی په دې حليو کې د استعمال په اشیاء کې چې حد نصاب ته ورسیږي زکات وکیدي خدا مسله اختلافه ده تفصیل د مسلې ان شاء الله تاسو ته عزت منور روان دی دریم حدیث ده عن ام سلمہ رضی الله عنها انها كانت تلبس اوضاعا من ذهب فقالت يا رسول الله يا كنزن هو قال اذا اديت زكاته فليس بكنزن ام سلمة رضي الله تعالى عنها فرمايت دي با زي زوهرات دسرو أو اوزا جمده او مفرد وزه رازي او دي توزه زكوي شداب او چمک کي چکل دي وغونة تا دا یو قسم ته حل دی د سپینو زر او بنگړي د پلاسو نه چاچل کیږي چې کله الله ستاسو اچو او ساویر ورته وي چې خپو ته واچنه خلاخل ورته وي نو اوځه د دې سره اغستل به پلاسو او خپو کې بنگړي د سپینو زر واچولیو هغه ویل رسول اللهکان زون هوا د هم خزانه د چی قران کریم کې الله و عیذ ذکر کړی دی چې الذين يكنزون الذهب والفضه هغه څوک چې سره اسمن خزانه کوي او بیا د هغه مبارک بخل کیو زکات نه ادا کړي سيتوقون ما بخلوا به یوم القيامه کوم شدی په بخل کړی دی د غيبه د قیامت پر ورځ دوی تټوقه شو لیکي نو دغه دا ذکر شو عزت مندو چې دا زنانات او پوسکیي چې ایا دغه هم په دکانګې شامل لیکنه شامل هغه قران کریم دات دا معلوماتي چې سره اوس پنڅوک ولري او زکات ادا نكي د قیامت پر ورځ به ماران ش یو د غار ته بیا لاشي ایا دام بده کیدی کنه دي قال النبی اسلام صوره فرمای اذا اديت زکاته کد دیو زکات د دی ادا کړ فلایسه بکنجن بی بیا خزانه نه دا یعنی قران کریم کې چی کان زهب او فزه او تو ورشی په هغه صورت کې چې یو څوک زهب او فزه سره وسپن لري زکات نه ادا کوي یو څوک نقد پیسې لري زکات نه ادا کوي مال لري زکات نه ادا کوي نو بیا کان زئی او شکل زکات ادا کی کدی یو چا مال ډیرم وی ملنونی وی لکونی وی او زکات ادا کړی ورسره پرتی وی نو هغه بیا کان زنه دی باغی الله نه رانیسي الله ورکه مال حلال ورته ساتره جایز د دې دوالو حدیثونو ظاهرا نه عزت مند دا معلومه شو چې په زکات شته دی په با په هغه حلیو زیوراتو کې چې هغه د استعمال لپاره وي برابر خبره ده خلګو کډیر وي زه که دلته مسکټینې من ذهبین چې راغلي دي یا اوزاح چې د سپینو راغلي دي ها هو نصاب د نقد ته نه رسیږي زکه تاسو ته ستاسو په دای عزت مندو شیدا زنانه چې د اوزاح د سپینو زرو دی لاسونه خپو ته واچي د دینه 150 نووی ګرام خونه جوړیږي دومره غټ خوڅوک نه چي لاسونو ته نو دا رانګ دا دوا سوارن د هم نسبته نه رسیږي شرمس خال اندازې نه رسیږي ها شرمس خال تقریبا اویاتیا ګرام دي دی. دې ته اغم نه رسیږي واته ته لی دی نو ظاهر ال حادثه دا, دا معلومیږي چې په دې کې نه قلیل او قصير څه خوبه شي لاس ته د کم زیورات اجولر کې زکات ورکړي نو زکه دا مسله تفصيل غواړي د دې حدیثو باندې وضاحت او بحث کول ته ضرورت دی د علما او اجما د عزتمنو چې زکات په زهب او فیزه کې واجب دی ک نوقود وی او ک حلوی وی او ک هر څه وی خو تر څو پوری چې دا حللی د استعمال لپاره نه وی ابیا اریا او امانت د چاند سرشي ونیوی نوبیا نو خو په اتفاق سره به کار شتا او کوم حلی چې یو څوک لري زیورات او استعمال د لپاره دی صرف د ساتلو د لپاره نه دی نو د هغه په زکات او عدم زکات کې د ائمه او اختلاف دی امام ابو حنیفه رحم الله او دغاته وای چې په حلیو کوم زکار شتا کله استعمال لپاره وی همدی کې زکاتې زکات په حلو کې شتا برابر خبره ده کې استعمال لپاره او کني د استعمال لپاره طابعین پا کې عطا سعید بن جبیر مجاهد و نه خی ټول دا وایي او او د جمهور مذهب دا دی چې پاغوي کې صحابه او تابعین او اطبای تابعین موجود دي په صحابه کې عبد الله بن عمر دی انس د جابرن عبد الله د عائشه د اسماء بنت ابي بکر د دا او دا رنګ په ايمو سلاسو کې امام شافعي امام مالک امام احمد د تابعين کې سعيد بن مصيب حسن بصري قطاده او تابس دي داس نور د دي تولو پنځه باندې په دي حلوي کې او په زیوراتو کې چې کوم د استعمال د پاروي په پا هغه کې زکات نشتا زکات په هغه صورت کې دی چې د استعمال لپاره نه وي او د حفاظت لپاره وي او بل شرط دا دی چې نصاب ته ورسیږي او کال په تیر شي بیا په زکات دی او کوم چې د استعمال لپاره دی او زنانه وګونو ته چې لاسونو ته چې نو دا که هر څومره وي په دې کې زکات بیا وای نه شتای د دې دواړو مذاهبو مانس کې دا مسله اختلاف شته دې اختلاف د حل لپاره دوه اړخونو ته دلایل موجود دي تاسو تبع عزت منذ دا مساله په تفصيل بیان کوم او دلایل د دوه اړخونو او قول راجح مزګر شو اغه څوک چې وایي چې په دې کې زکات واجب دی لکه امام ابو حنیفه او باز صحابه کرام او باز نور احناب چې وسر په دې مذهب کې مرګري دي اغه وایي چې واجب دے زکات په حلوي کې برابر خبره ده کدي استعمال د باندې او کغه غیر استعمال لپاره وي اول دلیل حديث قران کریم ايات ده چې الله فرمایي والذین یکنزون الذهب والفضه ولا ينفقونها فی سبیل الله هغه څوک چې سره اوس پن خزانه کې یو دا لا پلار کنه مصرفي او دلیل نسی دا هغه في حديث بخاري ومسلم قال النبي عليه السلام قالا ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها إلا إذا كان يوم القيامة سفحت له صفائهم من النار فأهم عليها في نار جهنم فيكوى بها جباهم وزهره جبينه وزهره, وزهره أبي حرير فرماي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي نشته یو سروس پینووالا چې دغه حق نه ادا کئ مګر د قیامت پر ورځ راشي دغه پارا بدور ټکلې او سروټ جوړ شي وي په جهنم کې بغرم شي وي دغه ثندې اعماله به پیدا غل کیږي نو سروس پینو څوک مالک وي او دغه زکات نه ادا کئ دغه غینه بعد د 10 ورځو د غونه بعد د څکروټي جوړشي د جهنم پور باندې به غره شي او انسان په داول کېږي دا, دا سې حدیث د بوخاري او د مسلم دی او ډیر سخت وعید دی چی دا غچا د پاره چی الله تعالی اور کړی دی زکات نه به کېدا کوي هغه وی چی عموم د آیت کریمه او عموم د حدیث شامل دي ټول انواو د زهابوتا کدی استعمال د پاره یی کدی جاری د پاره یی کدی زیور د پاره یی او دا راغه دا مخکنی دوه حدیثونه چې په دې ا د ام سلمہ رضی الله تعالی عنہ حدیث او زاهرل او اغلب حدیث دا غزنانه چې رائے امر مشایب بن عبی الجدی روایت کیو چې اغه لور پلاس کې بنگډیو دا دواړه حدیثونه وسریوزه کوي او په دې باندې دین استلال کوي چې حلیو کې زکات شته دی خو د دې دواړو دلائلنا مختصر جواب دا دی چې Alta ayat amde pahar zahab o feza waki ka qalil aw ka kasir wi ka naqdi wi aw ka ghair naqdi wi no daranga hadith amde pa qalil aw kasir naqdi aw ghair naqdi patul ke amde no daranga ayat aw hadith amde pa mashiyaw pa haywanatu pahowatul ke amde qalil aw kasir zikr pa quran e kareem ke nashta او حدیث کوم د زمو کې نه کوم سره روز یا عام ذکر شوي دي خوداس عمومات چې قران کریم کې او په حدیث کې راشي نو د هغوی د بیان لپاره خصوص نصوص ضرورت دی د هغه بیان په خاص روایت سره او په احدیث سره کیږي چې تخصیص د دې عمومات کولای شي ووز ګوري دلته کدې آیت نه عموم اسدلال کای نو په دې کې قلیل او کثیر ذکر شوی خو د قلیل او کثیر تخصیص شتا زکه ذهب او فضه وکړو بل اتفاق ال زکات فرګرځيږي چې نصاب ته ورسیږي حدیث په دا تخصیص دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې لیسا فی ما اقل من 20 مثقالا من ذهب ولا فی ما اقل من 100 درهم صدقه ذهب د 20 مثقال نه کم وی او فضه چې د 200 درهم نه کم وی صدقه به کې نشته نو دو خان مبارک ویل د پنځو نه کم زکات وکنهسته غويان د ديشن نه کم زکات نشته غړي د چلويخو نه کم زکات نشته او غلي او داني چې د پنځو وسه نه کم زکات وکنهسته وګوره اغه عموم خاص په نصاب سره نو دا احاديث چې دي مقید دي په دې قید باندی چې په قدر د نصاب ته ورسیږي ندارنګ د عمومات په دې باندې مقید دي لکه په حیوانات په سرېدون کې باندې مقایر شوې دي او داسمه کنا چې کوم سره اوز یاغه په دې مقایر شوې دي چې په ماسقطه سما او دا قید هم په کې موجود دی چې د زهب او فضا باندې زکات الاله دې چې نصاب ته ورسيږي او دا قید هم وسر مراد دی لکه روسته احاديث تخصیص کوي چې هغه د حلي د فارنې هغه د زوار د فارنې هغه سه احاديث په روس سره روان دي او زیورات اغه نصاب تر څدري وي کابل فرض په ثابته شي اوس د احادیث دنه استدلال شو دی په دې کې خودومره لږ زره ذکر دی چې اغه کې نصاب تر څدري ندي ځکه نو د احادیث هم جوابونه په خبر زبانه راشي او په بل پروګرام کې به ان شاء الله د دې پره ته حقیقت است نور جوابونه راشي امید دي چې تاسو دا پروګرامونه مسلسل ووري ځکه دا د یو بل سره تعلق لري اوparatnong program ke ba de masale pura tafsil aw da dawaro mazabuno bayan aw bayan da mahwar rajih ta stawshi subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim